السلام علیکم قدر منو کتن کو استوری پختونخانہ طارق وحید سلامونه قبول کئ پ ملک کے نن سبا چکم د معیشت کشالی روانی دی گرانی دا چورست روز سیوا کی چاغی د لاسا صرف مالدار خلق نه بلکی کم چه درمیانہ او متوسط طبقه وته وی اغه هم اغه نه پریشان ده پر ټول حالاتو کې د سب منګل پکار دی سرواني سکول پکار دی زمو خاص کده پختونو چې کوم سیمه ده نو د دې حواله سره ډیر سوالونه راپورته کیږي په دې وخت کې موږ یو د سرحد چیمبر اف کامرس په مرکزی هډکوارټر کې او نن زموږ ستوري پختونخوا دی د سرحد چیمبر اف کامرس مشر صدر چې د کاروباري طبقې مشري کوي محمد اساق نو هغې سره به په روانو چارو د کوم چې اقتصادي حالات دي کاروباري معاملې دي په دې باندې به خبرې اترې کوو راځئ ما سره اوسېږئ جی قدر منو د سرحد چیمبر اف کامرس مشر صدر محمد اساق صاحب زموږ سره ناست دی اساق صاحب یو جهان مننه اول خو راته ده ووایه چې دا اوس پو د سرحد چیمبر لس دولس کاله وشو د خیبر پختونخوا نوم بدل شوی دی اوس هم چې کوم دی نو ستاسو سرحد چیمبر اف کامرس دا ولې د نوم سره ډېره مینه ده که نه څه نور څه نصر ورته دی ستاسو ډېره مهرباني دي دا نوم مونږ بدل کړی و ده دی د چیمبر هم بدل کړو چونکې مونږ ډایرکټ چې د منسټري آف کامرس لاندې زموږ رجسټریشن هغې سره شوی دی نو هغې بیا مونږ ته دا ډایرکټیو راکړی چې دا تاسو نوم خپل بدل کړئ چونکې پشاور چیمبر آلریډي یو جوړ شوی و نو دا مونږ واپس بیا دوباره سره چیمبر آف کامرس اینډ انډسټری ته واړولو مونږ بدل کړی و دا یو هغه سمال چیمبر آف کامرس پشاور والا هغه سمال انډسټریز والا دي کنه هغه سمال والا دي خو چونکې پشاور یو ځل نوم یوز کېدی شي دوباره نه شي یوز کېدی ښه جی ښه نو بس تاسو په سرحد باندې زه دا چا خبره د زوم نوم یو باقیات دی یادګار موجود دی خلکو ته بیا خلکو ته یې د خیبر پختونخوا نوم څه وخت کې سرحد و سرحد و بالکل اساق صاحب معاملې ډېرې دي نن سبا چې کومې ستونزې رامخې دي کشالي دي د اقتصاد د معیشت دغه یو دولتمن یا مالدار سړی څه چې کوم متوسط طبقه ده کوم چې مډل کلاس وته وي هغه پریشانه ده ورځ چې تیریږي ګرانی را روانه ده د ملک اقتصادي صورت حال هم څه اړی ګړی دی عام خلک نه پوهېږي دا سره وایي دا حالات تاسو څه ګڼئ بطورې ماهر د اقتصاد د انډسټری تجارت ماهر دا حالات جوړ څنګه شو دا څه اچانک جوړ شو که د دې په شا باندې څه نور څه واقعات دي دا څه څنګه حالات جوړ شو زما خپل ذاتي دا خیال دی چې دا ټول پری پلان دا شی روان یا خو مونږ سره دریش یا څلېریش ارب ډالر په مونږ سره خزانه کې او په شپږ میاشتو کې دننه دننه بیا مونږ درې ارب ډالر ته یا اته میاشتو کې راغورځېږو نو دا شی پری پلان ښکاري چې د ملک دیوالیه دی وباسي نو هغه طرف ته خو مونږ دی منی نه خو لاړو مونږ آلریډي دې دپاره چې لکه ایلسیانې زمونږ نه کولایېږي چې کم مال دې ټایم په بندرګاه کې پراته دي وروستو دوه دوه درې درې میاشتې د ځینې مالونو کې څلور میاشتې شي د هغه تر اوسه پورې هغه دي د هغې کاغذات چې دي هغه بینکونو امپورټر له ور نه کړه ولې چې دي دلته حکومت سره ډالر یې نشته حکومت سټیټ بینک یا بینک ته ورته وایي چې زموږ سره خو ډالر نشته تاسو له ډالر بیرونی څونه تجارت په ډالرو باندې کې ټول دا تاسو کوم خبره کوي د 26 ارب ډالرو نه ډایرکټ 23 ارب ډالر دا څونه وخت کې لکه دا کیمرا غیر اچانک دا خو تقریبا دی چې یو دم کم ګراف د دې راغلی دی لاندې نو هغه اول درې میاشتو کې دی یو دم ډېر لاندې راغلی څه شپاړس ارب ته هغې نه بیا مخکېني هر میاشت د دې یو فکر راتلو هغه دا څنګه جی دا په تکه عام خلک پوهېنه پوهېږي دا څنګه اچانک دا پیسې چېرته لاړې دا خو یو ډېر لوی تاسو زبردست سوال وکړو د دې جواب ما خیر د هېچا سره نشته
نارملی دی دا وی چې موږ ری پیمنٹ کړی دی لیکن ان تری پیمنٹ د حکومتونو قرضې چې کومه ګورو نو هغه دومره لوی پیمنٹ نه دی 3 یا 4 ارب ڈالر پر ری پیمنٹ شي کم بقایا جات دی کم بقایا جات دی چې کم قرضې پاکستان اخستی نو دا غی پیمنٹ شوی دی او نور اس په تونه لګی دا چې دا پیسې اخر چرته لاړه یا دا شته حکومت سره او حکومت خپل نه غواړي سٹیٹ بینک سره یا خدا پیسې شته پرته دا لکه په دې سلو پینزو میاشتو کې اشپګو میاشتو کې 2 ارب ڈالر اغه وته د پاکستان او پته نه لګی دا چې اس په تونه لګی دا خو ټول موږ خپل دینه سوال کوو چې به پیسې لاړه چرته قرضیم نه دی ادا شوی مونږ قرضیم نه دی ادا شوی مونږ الټه زیات قرضدار هم شو زمونږ مالونه راتل بهر نه بند شو او دې ټایم تاسو چې کوم نور انډستری ده د ایرلاین والا او دې ټایم تاسو ټیکټونه بند کړه هغه نه دی لګیا دي ټیکټ ایشو کوي نه لګیا دي هغه دې چې ایر اریبیا زه تاسو ته پرون ماته چاویل هغه سرویس بند کړو پاکستان ته ورجن اټلانټیک د جون نه بندي سرویس لګیا دی هغه زموږ پیسې تاسو پیسې نه راکوي راته چې کوم ټیکټ سرس دي اوګه ډالر روان دي هغه موږ ډالر خورا کی تاسو دا اساس سب ذمہ دار سوق دی لکه دا واقعیات چې شوی نو دا د سندې چې ورځ وو کې شوی دی په شابه ډیر خلک ذمہ دار په دی وخت سوق سیاست دانان دي جنیلان دي اشرافیا دا سوق دي د تاجران دي انډستریست دي د دې ذمہ دار کم کم اتاب خدای چې دا حالات موږ دی حالات ترانو دا یو د دې ملک خو دې ټنګ سوق اونرشپ نه اخلي لګیا دی ما خیال دی چې هر یو سوای د عام پاکستان اولس نه هر یو سړی د دې ذمہوار دی که هغه تاسو وګوري که هغه ملټری اسټیبلشمنټ دی که سویلین اسټیبلشمنټ دی که سیاستدانان دي وګوري نو موږ اول خو پاکستان کې چې هر څه حالات راځي خلک فوج ته ګوري فوج دې ټایم بالکل مکمل خاموشي اختیار کړې ده هغه وایي چې موږ نیوټرلی موږ په دې کې دا سیاستدانان دي خپلو کې دي لګیای چې څه کوي زمون پکې سره کردار نشته هغه زمون کا کردار پکې است نشته نو هغه خو ته نه ځان سایت ته کو اوس پاتې شو سیاستدانان اوس ناري یو بل لخته یو بل لخته را کوي په سیاست باندې هم په معیشت هم سیاست کې لګیا دي دا تا او دا ما او دا څنګه او دا څه بالکل دې کې شک نشته دا لکه اکثر عموما خلک کوئی چیرې معیشت باندې چدیږي کونه به بالا خکېږي چې کله سیاسي سټیبلټی راشي استحکام راشي سیاسي نو بیا به چې کومه معیشت تاسو غړي چې د معیشت لپاره لاول معیشت ټیکول غواړي کنه سیاست ټیکول غواړي سو یو بل سره تعلق لري تر چې معیشت دې ټیک شي سیاست به خپل ټیک شي هغه د پاره دا دی چې لکه دنیا څومره ایڈوانس ملکونو بوري دا غي ټول اول نه زیات دا غي ټول پرایورټي چې دا ترجیح چې دا غي چې هغه د معیشت دی اول هغه خپل معیشت ګوري لکه لوی ملکونه دي نور ملکونه خپلو کې جنگي اصلي ورکی هر څه ورکی هغه څه د پاره چې هغه زما معیشت دی رواني چې زما معیشت نه دی لاړو نو ما نه خلک خپشي نه به مال غوټ راکې نه زما ملک مخکې تلی شي زه خبر دا وست چې کوم هم د دې حالاتو لکه بل چې کوم نه دا 170 ارب ملي بجټ د لا څنګه مخام پیشو سوال چې کوم نه مارکیټ کې سونه وختل تاسو څنګه د دې اثرات چې کوم دي دا د مستقبل کې نورم راځي ځکه چې عام خلک متاثر کیږي چې نن کا فرض کته چینی والے غوړی والے نور چې کوم د کور استعمال سي زولې اپ یو رټي سبا په بل بیا په بل روان دي دا به کم حد تر رسیدل مسل جوړیږي یو خو جی تاسو ته کوم چې دا ما پہله ځل په پاکستان کې مې دا شی وکړ چې اناؤنسمنټ دی د مینی بجټ په 15 تاریخ کې جی او چې کوم د ټیکس زیاتول اسارو د هغه دی په 14 تاریخ جاری کړی دا دا هم د سپریم کورټ یو پی ټی ڈی 232 ته جوړه هغه فیصله نمبر دی په 2022 کې هغه سپریم کورټ دا اړډی فیصله کړې ده چې څو پرې د شه د اسمبلی نه پاستې شي دا امپلیمنت کېدې نه شي ٹھیک شو جی دې د 14 اعلان په 15 کې ایس آر او د 14 نه اوس خلکو چې کم مالونه خرڅ کړي دي هغه به څنګه هغه دی ورس کړي نو یو خدای د سپریم کورټ د حکم خلاف ورزي دي کړې ده جی جی دویمه پکې دا خبره ده چې هغه ورسره دي د بجلی بل زیات کړو نو هغه دی ویری چې موږ ریکوري هغه چې هر څوک دی هغه انډستری دا ټریډر دی که ډومیسټک کور نه سو چې استعمال دی دا ټول ریکوري وستا شو دا 1 جنوري نه کیږي نو هغه فیکٹر را ودا ستا سو په ګیس کې بمدا راو ګیس چې لګتا سو په جنوري کې
مثال تاسو 5000 بل ورکړی دی اوس به مغه بل تاسو 10000 روپیه راځي ولی چې هغه د 3100 روپیه ته یوړی چې کم د 1200 روپیه دی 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 میاشت کې ډېر زیات بلونه مونږ نه اچانک د سره نه خلکو دا وایي چې د موسم دغه دی دا شان اے سی غانو په کې نه لګي دی او بلونه چې کوم دي دا سره دی چې د جون جولای نو تاسو پیک اور تقریبا 42 روپیه 46 پیسې تقریبا نور راځي چې هغه باندې چې ټیکسو نه لګي وي نو هغه کم طرف ته ځي اساس تر تاسو په خپل لګه د چمبر ذاته انډستری لیستي تاجران دي نه نمندګي ټول خلک دا تور لګي لګه دا خبر له واپس راځم لګه نن ما خام دې سارو خو کوم دا ټیکنیکی مسله را هغه کوم تاجران ته چې کوم دا شو د سپریم کورټ آرډر مطابق خو زه په خپل باندې نه یم پویا چې د ما خامې بجټ اعلان وشو زما خپل انډرسټینډینګ دار زما په هدا دا چې د دې بجټ اثرات چې کوم دي دا به یو میاشت نیمه پس مارکیټ ته راځي ځکه چې خلکو سره آلریډي سٹاک په ګودامونو کې پروت دی په دوکانونو کې پروت دی چې خدمې بیا نه راځي نه ټیکسونو هغه حساب به نو بیا به عام سړی ته چې کوم دی راغی اثرات راځي خو موږ کتلی چې ماښام بجټ اعلان وشو په سبا چې کوم دی دوکانونو کې که غوړي تا ته په کیلو په چا خبره په 1500 په سبا په 1500 په 1000 دا شان ټول چینی سوجي هر څه چې کوم دی سوال کوي دی کې د حکومت سره دا د دې ذمہ‌دار موږ په خپل نوم لکه د حکومت ته تور لګو خبر ہے تاسو خپل ژوند بالکل صحیح خبر ہے لیکن موږ به تاسو ته ارزو کوو دی چې کوم ټیکس ولګولو دا غي امپلیمنټیشن دا غي نفاذ د یو ورځ وروسته نه وکړو ٹھیک ده ٹھیک شوی بیا تاسو ته بجلی باندې ما وښودو هغه هغه خلکو په کې هغه کیلکولیټ کو د ګیس ټریف زیات شو هغه په کې کیلکولیټ شو بیا پټرول قیمت تاسو زیات شو هغه خلکو کې لچوک هغه ورځ باندې زیات شو لیکن وروسته چې کوم ٹرانسپورٹیشن را روان دی هغه باندې دا ټول ملټیپل فیکٹرز دي زما په حساب دا تقریبا 10-15% امپیکټ په دې باندې راځي دا چې کم یو پرسنټ دا یو پرسنټ نه دا 15% ځي جی جی دویمه خبره دا ده چې زمونږ من حیث القوم زمونږ دا هغه دی چې حکومت طرف نه یو روپیه زیاتیږي نو مونږ دا ظلم او زیاتی بالکل کوو چې مونږ هغه کې یو روپیه فرق پکې راتلل پکار دي نو مونږ پکې 100 روپیه فرق راوړو مټ آزاد شي چې بزرګ حکومت ټیکس ولا کې دی او په چا ته دی یاره بس ګراني شو خاطه پته را ټیکس نو لګی دا کې 30 روپے سی واجې پتا به 50 روپے سی واګر بالکل دا زموږه طرف نه دا بالکل زیاتې دی دا کې کومنګ وای چې راک سیاست دان کرپټ دی جنر کرپټ دی یا نور خلق دی نو زم عوام په خپل یا تاجر چې کوم دی یو دکاندار په خپل هم دا سمره لاس رزي کرپشن کوي او خپل غریب چې کوم رو دی راغه شوکه کوي دا په مختلف طریقو سره تاریخ خان خبره ده چې موږ وس مسلمانان نه کنه چې چا سمره وس رسی جی جی هغه عمر چې ده هغه خپل طرف نه دا جاتے کوي او بیا ګوتا حکومت ته نیسو سیاستدانانو ته نیسو بلکې میډیا ته هم پکې نیسي تاسو ته هم پکې نیسي چې دا غوره د سړي بخوا هغه زما چې څومره په خپله وس بطور دکاندار بطور تاجر کې زه بخا مخا پر مسلمان وو چې کوم ځای سپی مونږ سر په دې جرم کې مونږ شامل یو ټول دې نه مو بر رئیس څوک نشته زه څه وایم چې مونږ صفای کوم غلطه خبره ده مونږ په دې حالاتو کې پکای چې خلکو ته مونږ ریلیف ورکو څه چې مونږ ممکن کې دی شي یا کس ایکچوال چې کوم په دې باندې چې کوم فرق را روان دی که موږ هغه حد پورې ملاړ شو کنه بیا یو چې دا غي ته به چې انصاف کو مطابق او چې کوم اصل کې ګرانی راغلې ده یا ټیکسونه سه هغه حساب سره هم ته خرج کړو به انصاف به دا انصاف به لیکن موږ هغه حد نه وځو لکه تاسو وړي دي دا څو لوکل پیداوار دي تاسو نو ډیر سیزونه دي چې کوم د لوکل پیداوار دي نو په هغه باندې خو جاته چې ده هغه خو زما په نس باندې بالکل دا ظلم ده ولی چې خلکو اوس دې ټایم سخت نشته خلکو کې دویمه تاسو کتلې به مې په ټي کې ترکی کې زلزله راغله سړي ټول خپل سټور کو لوپ ورته چې ما ډېرې ګټلې دي هغه جذبه مونږ کې نشته کار دی چې هغه مونږ کې دا جذبه یې دلته خو د اوړو توړه چې دا هغه تا باندې بشل کیلو خرسي چې کور کې دا هغه وزن کې نو 30 کیلو راوځي دا هم د یو چې پته لګی چې اوړو بحران را روان دی افتا بس بس ګودامونه سټورونه چې کوم ډکا ځکه چې بس نور مسلمانانو نه چې کوم دې بیا ځا غټ کوم ناجایز مدافعه خوري ذخیره اندوزی دا هم زمونږ کلتور دی لکه بغیر دین چې موږ داوام کوي چې موږ مسلمانان یو دغه خلک زما خپل دغه چې تاسو په خپل په دا په دې شوبه کې ناس دي تجارت د صنعت او پدای کې خدای چې د ګرانه چې کوم دې نه پای کې دا عام چې کوم تاجر دا هم په کې ملوي بالکل زه دې انکار نه کوم
لکه چې سب حکومت د خلکو نه چې کوم نه تیل وینځته نه چې لګ ډیر پکې پاتې نه بیا موږ ته نو حالاتو کې حکومت تور او پالیسیانو باندې او پتا سیاستدانو باندې دا ګوندې کوم ډول خپل ذمہداری چې کوم دی اساس سے خبرې نور پاتې دي موږ سره وړې شان د به وخت په درمو کې دوی وړې شان ته بیا واپس راځي قدرمنو بیا هر کله اسحاق صاحب سره ناسو د سرحد چیمبر او کامرس صدر اسحاق صاحب د دمینه مخکمو وخت خبره کوله چې له یو د ټیکس هغه د کوچ به ټیکسونو شو ګرانی شو تاجر او دکاندار هم چې کوم نه اسمان سر ته جوړ لري اوس چې کوم د روزه را نیس دی رنو آیا دا څه ونه چې روزي چې کوم د مسلمانانو هغه دی په کار خدای را چې مذهبي فریضه را چې تاسو زون ارزان کې ناجاز منافع خو پرې چې هغه جایز منافع هم تکم کی چر ثواب وګړي خو مونږ کته دي چې پروژه کې کم دي کم ضرورت سي زونه دي کاغه کجوره دا کاغه وړ دي کاغه بیسن دي نور چې کم استعمال سي زونه دي دا غي ذخیره اندوزي شروع شي او قیمتونه کم دي پر دا به پروژه کې نورم سي واخلي د خیره نو که دي دا تاسو خیال کړی نو دا خو مونږ تاجرانو دا شی چې کوم هغه دي دا خو یو میاشت مخکې نه شروع دي چې دې روزه کې به سي زونه ګرانیږي نو دی به مونږ خو خبره دا ده چې هغه لادین خلکو نه مې زده نه کړه چې کم زمونږ پر روژه کې ټایم کې هغې 25-30-35% ډسکاؤنټ په دنیا کې ولګئ جی چې مسلمانانو ته مسلمانانو دپاره لګئ لکه غیر مذهب یا د نور مذهبونو سره تعلق وي هر مسلمانانو دپاره چې کوم دی نو رعایتي نرخونه نو هغه ټول دنیا کې دی هغه خپل کرسمس دپاره هغې ډسکاؤنټ ریټ کم دی په روژه کې مسلمانانو دپاره د خپل کرسمس ته ځټ ډسکاؤنټ ورکړي صرف دې لپاره چې خلکو ته اسانتیا شي موږ دې ټایم کې ناست یو چې روژه به کله شروع کیږي خو هغه سب لکه خلک زکات په وباسي په شعبان کې جی جی نو انشاءالله هغه موږ تیاری ورته اوس نه خلکو کړی دی تیاری چې اول روژه نه خریداری نه مخکې به دا ټول هر څه تخیر ګرانیږي او 25-30-40% به موږ دا ریټونه زیاتو ولې چې موږ ته درس دغه دی اسلام درس مطلب دا خو نه دی ورکړی چې ته خلکو سره ذخیره اندوزی څومره لوی جرم دی حرام دی حرام خوري ده کنه او دا ما غرض یو حدیث ویلو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې کم خلک ذخیره اندوزی کوي په قبر کې څه ټایم هغه کې خل دي چې دا غي مخ په کعبه نه وړ بل طرف ته به وړ ته چې دا سو حرام نه ګڼي بل احساس سره لکه تاسو چې کوم فورم دی لکه سولو ممبران دي د چمبر چې کوم تقریبا 6000 ممبران 6000 ممبران دي کړه په کې تاجران غټ تاجران صنعتکار دي چاغیر ټول د پیښور او د خیبر پختونخوا چې کومه اکانومي او دا ټول کاروباري سیستم چلی په خپل چیمبر په دا باندې تاسو ته دا دغه کړی چېره دا کوم اخلاقي تربیت مذهبي تربیت هم یو دغه وکړي چې کوم تاثر دی مونږ چې کومه خبره کوو دا عام خلکو هم تاثر دی او دې سره عدد شوي هم دي د خپل فورم نه د چیمبر په پلیټفارم سره تاسو ته دا کوشش کړی اواز هم پورته کړی دی چې تاجران چې کوم ملګري چې خیر ګرانی دا نن تنگ وخت گزارا وکړي چې ته دا سیزونه ډسکشن وي یاره زما خو په هغه ټایم کې چونکې دا به اوس پهلې ځل روژه کې راځي به زه به خپل طرف ته دا زما آلرېډي پلان کې دی چې مونږ به ریکوېسټ کوو خلکو ته چې مهرباني وکړي لیکن خبره دا ده چې دا یو خپل دن احساس دی انسان کې دا احساس چا کې تاسو اچولی نه شئ که دا خپلو کې هر یو سړي کې دا احساس راغو چې زه یو خلکو له ریلیف ورکړم هر سړی دا وایي یاره ډیر سختی ده ډیر ګرانی ده دا غریب سړی به سکی مثال یو سړی مالدار دی هغه ته دا پته ده چې غریب د کم حل نه تیریږي خپلو کې به ډسکشن به کوي یاره ډیره زیاته ګرانی ده او دا غریب به څنګه ګزاره کوي خو چې نمبر به خپل راشي چې زه دا ریټونه کم کړم نو هغه ټایم کې قرباني نه ورکوي قرباني نه ورکوي دا صرف هغه مجلس پورې د هغه چې دی دینی ایمانی هر څه هغه ټایم پورې صرف خبرو پورې خو چې کله عمل راشي ته ته بس چېرته زما سود زیان دی او لکه څه فایده مایده مې نه بس هلته بیا مسلمانۍ هر څه ختم هلته بیا هلته ختم شي بس بیا هلته اسان نه ده هغې سره بانې چې بس دا یو زما کوالټي ښه ده هر یو سړی یو ځان له یو تیار کړی کنه بل څه موږ دام کته دي چې اکثر لکه دا ذخیره اندوزی منافع خوري ناجایز او دا څو کې پیسې په لکرو پرونو نو غټي بیا په خمدار عمره اجونم کوي
خلقو ته خسړې دې پاک سړې نو هم دا هراو به دې ته نو ګورې دا ما حرامې ګټې دي مسلمان روټ کم دا غمې شو کولې دا غنه مې ناجایز منافع ګټلې روز په دې باندې لګای ما عمره او حج وکړ نو ما خیر دې ته که حج کی کومره په کې الله د نیتونو مالک ته دا ګټه دا غیر خبر دادا چې هغه یې ته زمکي والا باندې رحم وکړو پتا رحم وکړو نو ما خیر دې ته لس حجونو دا سل عمرونه دا خدای دې دا اغي خلق ته دا اغي بندگانو ته تراحت ورسه دین لوی حج نشته دین لوی عمره نشته او دین لوی منزور بیا نشته زاسه اوس لکه دا کم حالات را پیخ دي کینن چې لګا غزم نه زم په واسه دا نستا سو په واسه کړم سر زړه بڑا سپسته شو دلتا خو دا د چې بلا خو په سر باندې ولاړ عام خلک چې کوم جڑا فریاد کې د مشکلات سره مخ دي سزونه ګرانی یا مدن کم دي بیروزګاری ده تاسو غنې سپکارې زم عام خلکو لکه موږ بدا نه تور نه لګو بس ټیک د حکومت خبرې او د ریاست خبرې او د سیاست او د پالیسو خبر سب دا حالات سر بسنګ مخامخ کې وو چر دا ژوند چې کوم دې آرام باندې تیر شي د عام سړي د عام یو مزور کار دی ملزمت کې شکست خبره ساس چې کوم ده هغه بالکل تر صحیح نشاندهي وکړه یو هو دا د چې موږ ته اوس د خپل چیمبر تاسو ته خبرو کوم نو زه خو اکثر اوس د خپل ملګرو ته وایي چې اوس حکومت ته به تاسو نه ګورئ اوس خپل ځان دپاره خپل وسایل د صوبې دپاره د خاورې دپاره پیدا کړئ هر سړي ته پکار دي چې د خپل لیسي شمع بله کړي یو نه به لس او لس نه به شل بلې شي نو اوس دې ټایم زما خپل ذاتي چې کوم دې ټایم زور لګیم چې زموږ کوم لوکل زموږ پیداوار دي هر څه چې دي زموږ سره مون سره مادنی اچتا قیمتي کانی مون سره اچتا اگریکلچر کې مونږ ډېر مخکې تلې شو نو په هغه کې زه اوس الریډي زه لګیا ما کار کوم سب پاکستان کې ما سره سره خبره کړې ده نو دا زه کوم لګیا چې بهر به ان شاء الله د کان ټریننګ د پاره ستو فری اف کاسټ چې هغه دلته راشي او بیا کسان دلته ټرین کیږي هغه هر یو شوبه کې چې کمی هغه اگریکلچر دی کد کانو پالیشنگ دے کد ماربل دے کد کیمیکل دے دا ہر یو شعبے زندگی کی بل مونگا آلریڈی دا دے جی آئی زیڈ سر اور ٹیپٹا سر آلریڈی ایم آئی یو مونگا سائن کولو والے جی کم زمگا یوتھ دے ٹائم بے روزگار دے نو اغا چی دے کھپاولو دا پارا جی ٹریڈرز تا پکاری انڈسٹریز تا نو اغا بچی چی کم دی جی مونگا دے آن جاب ٹرین کو دلتا اگر چکم داغی تنخواہگانی وغیرہ دی اگر ٹول با باہر نہ پے کی گی اگر تو وہ فری سروس میں لو شی اور دکان با ٹرین شی اور ایگریکلچر کے مزہ اس مونگا لے گئے مونگا ڈیٹا را گونڈا کڑے دے چی بھئی مونگا دلتا انکریجمنٹ ہو پودا خلقو دنیا کی گوری ایگریکلچر ڈیر لوی فیلڈ دے مونگا اگا فصلونا پیدا کولی شو لکا دا خپل تاس تا ما سٹرابیری پا خلکو پا مارچ کی رازی ما خپل فیکٹرائی کی لگولی دی مونگا پا دسمبر کی خورو ٹنل فارمنگ باندے دا سوا کو زان لم لگولی تا ہر سڑے کولی شی ٹنل فارمنگ کولی شی تجربہ پکار دا تجربہ پکار دا اور لیکن آگا کی نو ما خیال دے چی ہر سڑے جی کا خپل ایسا واچی پکے نو ما خیال دے جمگا کا حکومت تا شی حکومت باندے کتو باندے شی نو ما خیال دے چی جی دا نا مونگا مخ کتلے شو تاس تو یہ عرض ہوکا میں چی چھوکا ترین سے برستو پیپلز پارٹی دور کیوں نو پیو ٹی پروگرام کے ماور تیلے ہو جی مونگا 70 ارب روپے بے نظیر انکم دا پارا مختص کے نو ماور تیلے میں جی دا دے قوم نا خوتا سو فقیران جوڑا ہوئی لگیا ہے تو یہاں پا خیرات صدقات او پدی نو اما ته چې فقیر څنګه جوړم غو امداد کو نو مجید پدی 70 ارب روپے باندې یو انډستری ورته لګوي یو شل انډستری نه ورته لګي دا خلک خپاو کوي پریک د خپل روزګار از هغه کی یا دی له واړه واړه لک چاینا ایگزامپلز موجود دي او په کورونو کې چې کوم دي په کورونو کې ورکی بغیر چې دین تاسو جوړوي چې دا لک اروه ته د خیرات کا اسا غنی ولي په ځان سره تاسو په خپل پدی دغه کې ناس په مرکز کې ناس کاروباري دا چې کوم دي تاسو د انډستری زوره خبر وکړه خو مونږ کته دي چې را هغه یو محاوره نه بلکې حقیقت ته خلکو چې هغه په پاکستان کې قتل غواړي چې څومره اداري دي سرکاري کې نه یا څومره سرکاري جنسی لگیا دی نو یو انڈسٹری شروع نہ بالکل صحیح اگے اگا ہارڈ از من پخنے لگے زم پر پی جن گلو کے داس تجربات شیر چا اگا یو کس انڈسٹری لگے اور اس کو وہ میا شو لگیا دی شل مسدی دا یو ادارا راج کلا بل راج کلا بل راج پتہ حال کے بسنگ جی لگتا سو پخنے پالیسی میکنگ من کتے دی جیہ بجٹ تیاری کی گستا سو امپورٹ کا گستے کی گستا سو رائے گستے کی تو اس پاگا فورمز کے ناس پالیسی میکنگ کی دا خبره ولې نه پورته کوچ په د انډستریز ولې کې خلکو ته روزګار ملاوي شي هنر به ملاوي شي معیشت به شي خلکو ته
د سرسوره ملاوي شي خود انډستري لګولو اغه چې چا سره پیسې هم نه اغه چې کوم څه پراپرټي طرف ته راځي اوسن سکیمونه دی پلاټونه غستلی پای کې لکه یو دوه کسان ته فائدہ عام خلکو ته سبه ته معیشت په کې څه فائدہ نه ملایږي دا چې تاسو په کیسو ګرځارو سره پوره دا کړی چې را د انډستري دا د ګول چې نه آسان کړی دغه د درې خبرې دي اول خو غزه تاسو ته اخري خبرې ته جراشه ما چې کم تاسو یې خلک پراپرټي ته ووري ده زما په نظر کې دا هم پری پلان د پاکستان اګریکلچر سېکټر د بربادۍ یو بنیاد ده وای چې هر ځکه بلډینګ راوچت شو تاسو اګریکلچر ته نه لاړو او خزر خیز زمکو باندې خزر خیز زمکو باندې او هغه سيزونه ماده چې کم حالات ښکاری نو ماده د دې حالات ښکاری چې دا یو ورځ به دا د بلډینګونو او د بنگلو قبرستان دی دا دومره جوړیږي لګیا دی چې دا غي صحت نشتا دویمه خبره دادا چې کم تاسو خبرو کا بجټ پروپوزلز موږ بالکل دی دا ورکو لیکن زموږ به چیرې مند نه وفاقي منی چرته منلې دی او نه چرته صوبې صرف دا هغه خلکو پروپوزل باندې لیکيږي چې کم طاقتور خلک دی چې دا چا ډېر ډېر لوی بزنسونه دی او مفادس هاوسز دی او دا غي په هغه باندې په سیاسي تور هغه باندې یو بل سره کنیکټډ دي او هغه سرمایدار هغه چې راغی الډي پیسې ورکې شي پاټولا راغی له جلسې په کرونو روپۍ ولا خرچي ورکې نو بدایي منل کی راغی منل کی هم راغی د پر سروګانی جاری کیږي هغه تمراتم جاری کیږي درېمه خبره انډستري ته اوس راځي انډستري دې ټایم چې کم حل باندې دا لکه زموږه اعتباد کې دي خلکو دې په مخ کې دا پلاټونه بای فرکې کول لکه یو کړو نو هغه به یو کانال دو دو کانال کې خلکو وړي وړي فیکٹری ولګول اوس دی په یو دم کے پی ایس میں پابندی ولګولا چې په اعتباد کې باندې کې نور کې بکیږي نو محسوس لري دا آواز رچت کو مې خبره دادا چې دنیا کې د اکانومي د معیشت چې کما بیک بون څه ته وي هغه ایس ایم ای انډستری ده وړی ولګو زه تاسو ته مثال درکړم زه جاپان ته لاړم نو د هغې انډسټری ډپارټمنټ ته لاړم نو هغه یو 40 کسان پوره اوساکو انډسټری سټیټ وکته نو مې تاسو همدومره وي او نو مې دا دومره لوی انډسټری څوک ګوري وایي مونږ صرف ایس ایم ای ګورو نو مې دا چې کوم لارج مینوفیکچرر دي لکه ټویوټا شو نو نور مختلف ما ته مونږ د هغې پروا نه کوو مې وایي ولې د هغې ما ته چې دا ورکوټې وچلیږي ایس ایم ای نو دا به چلیږي واه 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 جدا نه چلیږي دا بس چلیږي وړي وړي د ګلاسونو فیکټري د بوتل سوق سي جوړي سوق سي جوړي سوق سي جوړي سوق د نوب د ګاډي جوړي سوق پکی له جوړي سوق نه پوره جوړي نو چې هغه دا جوړ کینو دا خپل کارخانه و چلي دا اسه دي کوم حالات ته تیر شي په خیبر پختونخوا باندې من ستاسو په یو لږه کتو چې رب تقریبا 1400 سوال چې کوم کارخانه ریال لري تر هغه غري دا کوم چپی راته رسیدي 2007 نه 8 9 13 پورې دا اخره پورې ای خو دا د انډستری تبا کړی دا موږ دا هم اوریدلی دي چې زیات تر کوم د زموږ د سیمې انوستران دي سرمایداران دي کارخانه داران دي ای خپل پیسې وست دي د ځینې کارخانه بند کړي د پنجاب تر ته دي واقعي دا څه ده به کو دا صحیح ده ډیر زیات خلک لاړه ایون ستاسو زموږ پښتانه چې کوم دي پښتانه ها ایون زموږ کمرشل ایکسپورټرز چې کوم دي هغه د ځینې ځان ریلوکیټ کړي دي لکه اسلام آباد کی شو لاہور کی شو ابھی الت تلی دی نہ نہ ولے لگا مطلب الت پالیسی آنی او دغه بدلی سو جدا چ دی زنه تختی او دی زنه پیسہ روبا سی او کارخانه بندي ابو یل تم ته سو اس قسم اغه نشتا تھریٹ نشتا نہ بچو تشتا نہ مون تشتا نہ نور مون ته سو کوئی دمر پیسے روڑا دمر پیسے دلتا خو پرسانے حال سو پوچھتا الت خو ابادین دا هر سدی الت خو سو مون ته پوس نہ کی الت خو جوړ لے کلچر جوړ لے بالکل اغه انکرج کی چتا سو راضی انڈسٹری لگو دلتا موکو لکه تاسو خبرو کا 23 ڈپارٹمنٹ یو انڈسٹری ہینڈل کئی درش ڈپارٹمنٹس زبا دا کار کار کو ما کا زبا دی سرے یو خودی در دی جی ون ونڈو یو کڑکے دا کی سمنگا دیر وقت سل کڑکے نوری دی حدر تنہ خی دا مو ډیر وخت نه ورجو ون وینډو اپریشن کې اسانتیا وي اوس اسانتیا انویسټمنټ کې کارخانه لګې نو بس په یو کړکې باندې باغ تار سره سہولیات کا غزور سره نو هغه چې کم خلک لاړې جي هغه واپس مشکل ده کرای شي زونګه د بعد کې ډیر لو انډستری ده جی هغه ما خالد خالد میاشتې د ال ان جی بل چې هغه 3 کروڑ روپیا اب بند شو وجه را را میټیریل
بیا نور چې دی دلته پلاستیک انډستری وا 600 انډستری خو اوريدي بند شوې 600 بند 600 شپږ انډستری دا بند شو او تقریبا 2500 د پلاستیک شاپینګ بیگ کارخانو کې تقریبا 165 ریلوکیټ شي پنجاب کې وجہ شاپینګ بیگ التنار روان دي دلته په پابندی ده او خلکو هغه کارخانه ملته یوړي هغه کارخانه الته راغله الته لاړې دلته په هر کس تاسو ډېر نامي ګرامي خلک دي چې اوسم داغي دګ سیټ اپ شته دلته خپل لیکن فیملیز داغي ټول بار دي نو هغه حالات خو دلته شته دا چې یو خو داري چې د ای بی آر دی او اکسایز دی او فلا او ډینګ رم او تاسو یې سوره مو یو خو به تاسو پته چې را انډستری چې کله لګې نه زبري بیا چې کله انډستری ولګي او روان شي نو بیا به چې را بته خورې کارونه به شروع شي ترهګری ده سو بچې لري فرانکي سړي خو کارخانه ولا ګونو مطلب د زرو ډېرې پیسې دي راشه وسوري ته وکړه خپله هغه به ځان دغه اساس خبرې نور هم دي خو موږ سره بیا یو وړې شان دی وخت قدر مونږ کوم کو یو وړې شان دمه بیا واپس راځو قدرمنو بیا هر کله اساق صاحب سپور استوی خود معیشت او د کاروبار ډیری دي کنه موږ یو چا خبر پدې لند تنگ حالاتو کې پدې تیارا کې چې کوم مواقع دي درنا چې کوم نخې دي نو هغه باندې موږ لا شو تاسو وخت خبر وکړه چې د چمبر په پلیټ فارم باندې موږ راسي مو یو کو چې کوم هنر چې کوم نوې نسل دایې ته زد کړې شي د دې لګ وضاحت وکي دې پوینټ باندې مرزم خو د دې وضاحت وکي دا څه د څه چې موږ پښتون دې کوم کتو کې ذات کلو کې کوم دغې نو خلکو ته لګره نه مایو شي دا سم صبح دا فائدہ به سي او سوچا ته په اپلای وکړه د دې موږ د کې دا غدې چې د کيو هغه ادارې د نېشنل پروډکټیو اورګنایزیشن د هغه ایشین پروډکټیو نو هغه دا یو ټریننګ هغه بهر په دنیا کې مختلف 21 ملکونو کې ورکړي نو هغه کې هر یو سېکټر شته په هر یو سېکټر لکه اکاؤنٹنگ هم پکې شته جو کم لوکل پاکستان کیږي هغه کې کني بهر لکه زه صرف طرف ته دو درې مثالونه درکو لکه زموږ دلته چې کم د قیمتي کانې څومره روزي لګیا دی زمرد وغیرہ نو موږ د دې چې کم هغه د کټینګ او پالیشینګ چې کم کوو نو هغه هغه شی نه کیږي چې کم بهر په دې ټایم تھائیلینڈ کې کیږي سریلنکا کی کیږي او انڈیا کی کیږي بدل چې کوم پرې نوک منډے کې او دا کې نو چې یو سرکاري او انسټیټیوټ هم نه نه هغه لیول شته نه هغه کټس نشته کټینګ دا هغه چې کوم کټس راځي لکه ډایمنډ کې 3 سی زی او کوم چې دا بهر ملکونو خلک وخی یا واړي ایگزیکټلی هغه شی دلته فائنل کټ چې کوم فائن کټ دے فائن پالیشینګ دے هغه دلته هنر چا سره مشینری شته هنرمند نشته دې ټیم زموږ جی تقریبا 4000 بچی چې کم دلته نه پاسه وشي دي جی جی آی پی انسټیټیوټ نه جنز اینڈ جیولوجیکل انسټیټیوټ زی اغریبانه نو داسې ګرځي نو اغې نه به موږ چې چې کسان به دینه به سلیکشن کو چې کم بیا راشي بیا دیو ته دلته ټریننګ ورکړي دا ماستر ټرینر زی دا ماستر ټرینر به او د دې به فائدہ به داسي جی چې کم شه دې ټیم مثال زموږ کانې زی او لکه 50000 ډالر باندې کیلو خرسيږي بیا ستاسو د لس کیرټو کانی چې دی هغه په 50000 ډالر په خرسي لکه اونر نشو نو هغه په ګډ وډ حالت کې چې کوم دې موږ بهر دا موږ ادا کوو بیا خلک کې چې کوم دې پالش کیو هغه نه قیمتي جوړ شي هغه نو زه هغه مې چې دا بچیم دلته هغه شو دا شی چې زموږ دلته هغه شو بیا موږ دا هغه دې چې لکه ماربل کې زموږ ډېر لوی ویسټ دی چې لکه بلاست دیو کې نو هغه اته اویا فیصد او کانی ځای شي دا چې دا خدای مثلا موږ ډېر مودې راځو پر قبایلی سیمو کې زموږ ډېر خمار بل دی دا سمار بل دی چې په بار ملکونو یو ملک وو کې یو دلته ملاوي یو خوب ډېر به ترتیبا چې کوم نه راغی کنستګ یو بیا دی کوي وایر کټینګ جی نو هغه وایر کټینګ کې تقریبا جی 24% ده ها جی یو اوس دلته راغله د مادي ته شو ټایم نه لګیا مو اوس پاګه باندې موږ لګیایي چې موږ دا دغه د دې د امپورټ پلوشي نو هغه موږ هغه ته ویلي چې به موږ دا کیمیکل دی ورازي نو هغه کې تاسو هغه اکوپمنٹ لگا هغه د ډریل ماشینونه دي شروع کې هغه ګران لګي ورته لیکن هغه دا چې هغه کې تاسو شپې دا کیمیکل واچي 24 غنټه بریک دی نو کدی دا کمرې سایز تاسو بلاک خستل غوړي کنه دا به 24 غنټه پس بد یو انچ به تنه جدای واه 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 ها دا څه ټیکنالوژي شته تین دا کې 3% ویسټ دی بیاستا ته ډېر لوی ایکسپورت مارکیټ دی تاسو سره موږ سره 10 10 کانه پروت دی
چې زه حیران یم چې دغه موږ سره یو ماین دی پینک ټوپاز واحد ماین دی په دنیا کې د کاټلنګ بل ماین دنیا کې شته نه خج خا همدغه سي همدغه شم په بلاستنګ باندې بس یو بس هغه یو کاڼی ورته وي نو همدغه سي ماربل سره دی انتهایی قیمتي کاڼی یعنی موږ سره دلته چې کوم یو کاڼی پروت دی چې کوم د اټلی د ګریس د کراره ماربل چې کوم په حرم شریف کې لګېدلی هغه سټنډرډ د هغه سپیسیفیکیشن ماربل شته موږ سره خو بم ورلاندې کې یو کیسه ختم اویا فیصده لاړ شي بس کشره شي نو موږ وایو چې به حکومت ته اوس مه ګوره نه اسحاق صاحب دا خبره به لکه نوره کولو کړو زمونږ چې کومه د سیمې لکه پښتانه به واخلو که نه دلته خو لکه یو خوا زمون ملکی کلتور دی بس چې نوی نسل چې په سبق سوی ډاکټر انجینیر ډاکټر انجینیر او یا چاته افسر دا دریم آپشن دی چاته غټ افسر ولیږي بس د هنر طرف ته د زده کړې طرف ته څوک نه راځي حالانکه زما په خیال زما خپل دغه دی چې پیسه هم زیات تر دی کړه خو دلته چې کوم دی نو بس چې کوم دا کې نو د والدینو په ذهن کې دی چې را ماشوم باندې به زه یا به ډاکټر کوم یا به انجینیر کوم که هغه نه شو بس دا خو بس ناکامه شو دغه د ژوند تباه شو د دې حواله سره تاسو نه غواړئ چې دلته لکه دا کمې نه چې د هنر طرف ته موږ کته دي چې کوم انډستریز دي په خیبر پختونخوا کې نو د پنجاب سایډ نه او د سند سایډ نه چې کوم هنرمند زیاتره هم دغه طرف دي زمونږ خلک په کیسې نه مزدوري لاس پول مزدوري چې کوم نه بس هغه په پښتانه او بخډې وي خو چې چاته د هنر خبر راځي نو هنرمند به دلته ډېر کم ملاوي دا شل که بهر لاړ شي بهر ملکې په دوبۍ کې بدای کې زیاتره هنرمند خلکو ضرورت وي زمونږ صرف دیاړي مار باټه دي لاس پول مزدوري به کوي ټول عمر باندې چې کوم د خوار کیږي او پیسې هم ته دونه ملاوي دي دا تاسو نه غواړئ زموږ پر پښتو کې دا کمې شته بالکل شته جی دا اویز غنی صاحب څو ټایم چې گورنر و دا شیما هغه ټایم عمر اوچت کړی و مای جی تاسو د تعلیمي ادارو چې کوم نصاب دی دا بدل کړئ ختم کړئ دا نصاب د انجینئرنګ ختم کړئ دا نصاب تاسو د ډاکټر تاسو یو نوی شی راولی چې خبر دا ده جی چې تاسو بچی به کم ځینې ټرین کوئ تاسو بچی به ټرین کوئ لکه یهودیانې ټرین کوي د په یو کال عمر نه هغه ګوري چې د دې ماشوم ټرین کم طرف ته دی دا پینسل راخلی که کلرډ پینسل راخلی که ډرایینګ طرف ته خیال دی که سټک راخلی د دې هغه باندې فوټنګ باندې ټریننګ کوي ځکه موږ هغه لیول ته نه شوتلې نو ات لیست چې د اتم کلاس نه چې کم تاسو هغه ته وایي چې بھائی دا تاسو لپاره فیوچر کې دا فیلډز دي ٹھیک شو نو هغه بچی به هغه کې سلیکټ کی مونږه عزت په دې کې ګڼو چې بچی زما زوی که انجینیر شو زما ډاکټر شو که سی ایس ایس یو کو سی ایس ایس فوک ٹھیک شو تاسو ته حیرانگی به وشي جی دې ټایم زموږه صبح کې 42 یونیورسټي دي پرایویټ سیکټر کې صرف سلور یونیورسټو کې دې ټایم آرټیفیشل انټیلیجنس او هغه د سایبر سیکیورټی د دې لګیا دی هغه خی بقایا یو یونیورسټي کې نشتا او په دنیا کې د دنیا ډیجیټل طرف روانه نه چلی دې ټایم تقریبا 20 ته 30 لاکھ کسانو ډیماند دی دا سوچ جس دلته لګا دلته مون کته دي چې د والدین طرف به بس ته ډاکټر جوړې دا که زما په فیملی کې پلان کې کاکا ماما زوی چې کوم ډاکټر دی نو ته مون ډاکټر جوړې دا غریب کبیا هر طرف ته رجحان خو هغه نفسیاتی او کلتوري چې کوم دباو دی اب خامخا لکه ډاکټر بجوړي ښه ډاکټر جوړ شو نو لکه سب سب توره وکړه ډاکټر د دنیا په زرګونو چې کوم دی بیروزګار ګرځي سوره زموږ سوسایټي ته ضرورت ته ماغه هغه نه موږ د سیوا دي نو کوي نو والدین جی دا زما خپل هغه دار جدي کې د والدین ډېر لوی قصور دی په دې کې مونږ چې کوم لکه زموږ حکومت اډاګ فیصلې کوي کنه والدین هم دغه دي ما خخه به چټک د داسې شو فلانې وشو زه سهار به ګورو تاسو یو والدین نه تپوس وکړي چې چرته خپل بچو ته یونیورسټۍ ته تللی دي د هغې هغه سه هغې ډیټا راویستې ده چې زما بچی څو ورځې یونیورسټي اټینډ کړې ده څو ورځې بنک کړې ده ما داسې داسې بچی لیدلې دي چې پوره پوره سیمیسټر غیب شوي دي او والدینو ته پته نه وي چونکه با یونیورسټۍ بورډز باندې ما بس هلته ما ته اندازه ده پته ده راته والدین بېغمه دي او یی بزا بس ټیک بس پیسې ورکوم یو څه کې داخل کړه بس ما کار ختم شو نو چې تو پر شو پر بچی ته تو نه خېچ بې دا لکه دا ما تاسو ته دو سکتور چې کوم خبرو کا آرټیفیشل انټیلیجنس او دا سایبر سکیورټی دیس از ا فیوچر فار نیکسټ 25 ایئرز ٹھیک شو ستاسو په دې کې په لکونه جاب وخت کم سي کې برا راوتو والا دی نور نیوم سیټی سعودي عرب 2030 ټیکنالوژي بیسڈ
نو تاسو یو جیناله تعلیم ورکی کنه تعلیم سړی تعلیم چې کوم دا پاره او د خزه تعلیم چې دا نسل نسل دا پاره دا غي نسل چلیږي اه بس مونږ باندې پدې کې خوشاله جی چې لور مې لسم په دوله سم کې واده سم کو جی په تاسو وخت مونږ دا غي بس خبر وکړه مونږ دام د یو سټډي شو پایګه دا چې رګه زیات تر اندازه دا چې ام بي بي سو کې جنې کې یا د میډیکل شوبې تر شو ناغه بیا پریکټیکل دغه نه راځي کنه دا سرویسز ته نه راځي را نه په شابه نه زیات دا چې رګه زیات تر کې د جنکو کې د ام بي بي سغه کلچر دی یا کی راځي په فیملیز کې نو هغه په شابه نه مقصد صرف دای چې رګه د تخرشته ملو چې به جنې چې کوم نه ډاکټر را ام بي بي اس کړه نه په دا نه چې را ام بي بي سو کو دا په خلکو د سرویسز ورته سو هنر بده کې سر تحقیق پو نا بسره چې بي بي سي وکړو په باندې د حکومت یا د فیملی چې کوم دی په لګونو په خرج او هغه د بخرج ته ملو ته په شامل انده موته هر یو شی لا رښتا لکه یو سړی هغه باندې سکالرشپ باندې بار لاړ شي پی ایچ ڈی کې حکومت هغه سره بوند کوي خپل یونیورسيټي ور سره کوي وای کتره نه غلی مثال ته موږ 50 لاکھ روپے جرمانه کرا جی جی ٹھیک شوی تاسو هم دا شو کې ور سره کوي ته بي بي اس کې تب لس کال لازمن سرویس وکي لازمن به ته پریکټس کې کنيسته تا باندې 50 لاکھ روپے او هغه ټایم چې کوم زموږه د فارن کرنسی یا پیریټی ریټي هغه باندې به ته جرمانه ډکه تاسو ګوري څومره تختی یا که ډاکټر نه څوک سی اسس تاړي هغه باندې به دومره کروڑ روپے تاسو ګوري کمی کی کنه کمی او د سرکار پیسې به لګي ټول چې کوم بچي دی هغه مطلب د کور نه هغه لګ کمزوري دی یا په سکالرشپ هغه ډاکټري کول غواړي هغه ریبانه نه به کوي الکان دی هغه به کوي او چې کوم داسې چې هغه 50 لک روپیا یا 1.5 لک روپیا د کال فیس مور پلاری ور کوي نو هغه ته څه پروا ده هغه چې بس تاسو خبره بالکل ټیک ده صرف مونږ د دې لپاره ناشته چې به مونږ 10 کسان وګینو او هغه کې مونږ فخر سره جره ان ګور مې ډاکټر ده لور مې ډاکټر ده په دې نه کیږي د ساک صاحب خبرو خون پی هم د پروګرام چې کوم درا غونډه دوه لري خدمت دوه لري یو زل ستاسو بیا جهان مننه من سره د ناستي او هم پښتو د وخت ورکولو خبرو مې کتون کو دا کم حالات چې کوم د اقتصاد د معیشت دی خوږی تر خې خبرو وشي موږ دا کوشش کو چې را پدې لن تنگ وخت کې پدې تیار کې کوم د داسې د امید چې کوم د نخې مخ تراشي رڼا مخ تراشي نو دا کوشش سمر هدا پر کامیاب او پتا سو باندې دا وس ورکې تاریخ وي د اجازه دا لا پامه